شپېته کلن محمد عارف چې له تیرو دیرشو کلونو راهیسې د کندهار ښار په لنډي بازار کې ربړین توکي جوړوي وایي ټول ژوند یې په همدغه کسب کې تیر سوی، خو اوس یې کسب د ورکېدو له ګواښ سره مخ دی. دی وایي وچکالۍ او د عصري وسایلو رامنځته کېدل یې کسب د پیکه کېدو سره مخ کړی. خدا د پخوا پرتله خو نو ډېر خراب دي، نو د دې زموږ کار چې دی ګرد سامونږ د اوبو سره دي، چې اوبه یې پخوا چې سانان وه پار کور و پار ځای کې سانان وه، زموږ دا خلک سولاغې وړل، تناونه بې وړل، یو غرغړه و دا شی بې وړه، اوس خو نو هغه سانان نسته. نو برمې سولې، برمې هم د الله په فضل سره چې ولاړه 50-60 متره کښته شو، زموږ خو بیخي وس کار نه ورسره کوي. نو پاتې شو دغه نور سپک سپک شیان دي، نو بیا دغه د حیوانانو دپاره بیا دا خلک زموږ څخه وړي، نو دغه بس تیار دي، دغه اوس چلیږي. خدای راضي بس بغونو پروردګار سې وګوله روزي راکوي. د کندهار ښار په دې سیمه کې مخکې د ربړینو توکو د جوړولو ډیری کارخونې موجودې وې، خو اوس یوازې 4 دوکانونه پاتې دي. د ربړینو توکو جوړونکي د چوټو ګنډولو تر څنګ له ټایرونو او ټوپونو سطلونه، د څاګانو پړې، ګلدانۍ، د څارویو لپاره د اوبو چښلو او خورونه او آن د موټرونو لپاره پرزې جوړوي. دوی وایي د دغه توکو په جوړولو کې تر ډیره د موټرو له زړو ټایرونو ګټه اخلي. د غواو خوران جوړوو، ګوټکې جوړوو، د زرنجان تناونه جوړوو، د بسکله د کنجغې له خوران جوړوو، د ساس اولاغې جوړوو، د برمې سولاغې جوړوو، انشاءالله دغه 100 رقمه شیان جوړوو د ټایرو سره. پخوا چې وه کارونه ډېر وه، نو اوس کارونه لږ دي، نو پخوا غوندې کارونه اوس نشته، خو دغه وچکالي هم دي. پخوا چې وه سانان اوبه درلودي، اوس سانان اوبه نه لري، وچکالی دی. نو سلواغې نه خرڅېږي، لوبړان نه خرڅېږي، اوس چې دی یوازې یو قرآن ډېر. د موټرو ډیری مستریان هم خپل د اړتیا وړ توکي له دې ځایه پیري او بیا یې په موټرو کې استفاده کوي. لبنې ګوټکا خو دا نیو، لبنې ګوټکې دا پرته چې په لبنې ګوټکا خو نو پستا یې مټر پکښې پوښت پکښې غورځي نه، نور داسې ډېرې پیجې لري، او بل لبنې ګوټکا مچېږي نه، او عینې مچېږي. موږ یې رانیستو، موټروانان مازې باس ته رایې وړي، موږ ورچو موټران ته ډېر خلک ربڼې خوښي ده، بیا په چېر بیا دا غټ لوی نومر. د دې توکو د جوړونکو په خبره کندهار ښار کې د ربړینو توکو جوړونه 30 کاله تاریخي مخینه لري، او دا کسب لا تر اوسه د هیواد په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم کسبګر لري.